د طالبانو د تګلارو له امله کړکېچ او په افغانستان کې د کورنۍ جګړې د خطر اندېښنې دي. د رپورټونو له مخې د طالبانو د حکومت د پالیسۍ، داخلي اختلافاتو او د واک او سرچینو په سر د سیالیو له امله په افغانستان کې سیاسي او امنیتي وضعیت یو ځل بیا ترنګلې شوی او د کورنۍ جګړې د احتمالي خطر په اړه اندېښنه زیاته شوې ده. ویل کېږي چې په بدخشان ولایت کې د طالبانو د پخواني مرستیال والد او تاجک قومندان جمعه خان فاتح او د طالبانو د مشرۍ ترمنځ د ژورورو اختلافاتو له امله وضعیت د پام وړ کړکېچن شوی دی. په بدخشان پوځي چمتووالۍ د رپورټ له مخې قومندان جمعه خان فاتح په بدخشان کې د خپلو وسلوالو ځواکونو د تنظیم او پوځي چمتووالۍ بهیر چټک کړی دی. همدارنګه نوموړي د سیمې پیزو مشرانو او مخورو سره د سلا مشورې لړۍ هم پراخې کړي څو د طالبانو د حکومت پر وړاندې سیاسي او ولسي ملاتړ ترلاسه کړي. رپورټ زیاتوي چې د طالبانو له لوري د خبرو اترو وړاندیزونو د لوړو حکومتي دندو وړاندیزونو د جمعه خان فاتح لخوا د رد شوي او هغه په اوسني حکومت جوړښت کې د بیرته ورګرځېدو هر ډول امکان رد کړی دی. د سرچینو په وینا قومندان جمعه خان خپلې ځواکونو په بشپړه چمتووالي کې ساتلي او له پوځي او لوژستیکي پلوي هم لازم تدابیر نیولي دي. ځینې ښوونکي باور لري چې د بدخشان غرني جغرافیه شاید د هغه ځواکونو ته نشي پوسې ورکړي او د هر ډول احتمالي عملیات ترسره کولو ستونزمن دي. د طالبانو پر ضد د وسلوالو ډلو فعالیت په رپورټ کې ویل شوي چې د طالبانو د حکومت له واکمنېدو وروسته د بېلابېلو وسلوالو مخالفو ډلو فعالیتونه هم دوام لري. هم په دغو ډلو کې لاندې نومونه یاد شوي دي: نیشنل ریزسټنس فرنټ NRF، افغان فریډم فرنټ AFF، افغان ګرین ټرینډ AGT، د جمعه خان فاتح په مشري نوي وسلواله ډله. ځینې ښوونکي په دې باور دی چې د دغو ډلو فعالیتونو د افغانستان د امنیتي وضعیت د پیچلتیا ښکارندویي کوي او که سیاسي اختلافات د حل لاره ونه موندل شوه نو ښایي امنیتي وضعیت نور هم خراب شي.